بسم الله الرحمن الرحیم ويوم نحشرهم جميعا پاغرز باندې چې جمع بکوم دی ټولو لا یا معاشر الجن وډل د پیرانو قد استكثرتم تاکی سرا ډیر گمراه کړیو تاسو منل انس د انسانانو نا وقال اولیاءهم ابوی دوستان د منل انس د انسانانو نا ربنا استمتع بعضنا ببعض ورب زمونگا پیدا غستوا بعضی زمونگنا ببعض پا بعضو سرام وبلغنا اجلنا الذي اجلت لنا او رسیدلیو منگا نیٹی آغیتا چی مقرر کڑیتا منگ لرام قال النار ابوی اللہ اور مسواکم زید استاسو خالدین فیها میں شبئی پدی کی الا ما شاء الله مگر آغا چوخ خشید اللہ ان ربک یقین ربستا حکیم حکمت والدے علیم پودے وکذالک او دارنگی نولی بعض الظالمین بعضا گرزو منگا بعضی ظالمان دوستان دا بعضو بما کانو یکسبون وسبب داغی چی دیئے کئی یا معاشر الجن وډل د پیرانو والانس د انسانانو الم یاتکم یا نور اغلی تاستا رسول پیغمبران منکم ستاسونا یقصون علیکم جی بیان کو بتاسو بانی آیاتون زما وینذرونکم یرولی تاسو لقاء یومکم د ملاقات د دی رز استاسونا آزا چی دادام قالو بوی دی شهدنا گواهی کومنگا علان پسنا پزارو نخپلو وحرتم الحیات الدنیا و دوکا که چولیو دی لا جوند دنیا وشهدو علان پسیم و گواهی بو کی پزارو نخپلو انهم کانو کافرین چی یقینن دیو کافرانو ذالک دا خبرول دا اللہ علم یکن ربکا دا چې نه دی رب ستا مولک القرى هلاکون کې کلوالو لرا بظلم په سبب د ظلم د وجه د ظلمنا و آلها غافلون او آل د دیوی نا خبرام